شیرین پہ وایو جڑے کولے رانی ما چاو چاو مونږ راغلی شټن ریزیډر تا دل کې هایټی خرو هایټی خرو کسکو هایټی ایم پی رے کے کار ہے ہمارے ہائی ٹی کے لیے اور چائے کا کوئی نام و نشان پتہ نہیں چل رہا, چائے وہ سامنے پڑی ہے پر ہم صرف کھائی جا رہے ہیں, ہم جو ہے نا کھانے کے بعد کھائیں گے پیئیں گے. تو ہائی ٹی اصل میں کھانا کا ہی نام ہے. یہاں پشاور میں تو بالکل ہیوی ہائی ٹی سین ہے, فش بھی ہے چکن بھی ہے, یار صرف مٹن نہیں ہے باقی سب کچھ ہے. خدا شیلٹن ریزیڈر ہائی ٹی ایریا تھا, یو کین کال اٹ بوفے ٹو. او چاہتا ہوں سس سس زون دی مو سردا سوپ دی ہاں مخ کے راجہ زنجی بر سوپ بیا مو سر فرائیڈ وینگ ہاں اوکے اور بس مو سر چکن دے ہاں دے دسنوں مسئلہ چکن فش پر ہوتا وے بالکل فرائیڈ رائس دی منچورین دی اسپیگیٹی چومین پینی دارگا سوتی پاستا پنینی سینڈوچ پکوڑے پکوڑی دی پکوڑے دا فش اور فروٹ دی کباب تیتی چرگوٹے اور دا روٹائی تیتی پس ہم ورتنا ہے مشمان لینگویج کے ورتنا ہے اور دل لگ کے ٹی پرتا تھا بلیک ٹی گرین ٹی وسرا منٹ مارگریٹا لیمن مارگریٹا پیچ مارگریٹا اور دل لگ کے سویٹس دی زما فیوریٹ پورشن دے خدا زنے شم کھڑے دے کچے زما سویٹس بند دی خورا خورا پدی ون خورے دسی دی دا بوٹی بوٹی سشی دے بوٹی عمر تیتی خورے ما دے تیتی رہا چھو شو دس تا بدا تیمور خان دا وینگز خوڑو چل دا دقیقا اول بدا سکت چلو کے شی دا چکن وزارا برا واخلے چکن وینگ وزارا برا والے اپنی دیش کبو چکنو اپنے لگا وے اگا بیٹ مینرز کرازی چکن وینگ برا والے دس بکی دے وے دس زور بہت ورکے او چل تا پلیٹ نہیں بیا بس گئے پلیٹ بخا مخای نو ول تاس وزر فسک کی خرے دا ڈو کی وتنا شروع ہو باسے دا صحیح پ پلیٹ کی کے دے او دا مکمل ٹول وینگ دے سمپل میتا جا دتا دا پلے گرل فرینڈ کھولیا تیا ایٹنگ کلاسز وتھ ہم عالم کله شټن نه ذکر تر راشه کنه دا بټول دا ډیر زاد ټیسټی دی مزیدار دی دا بټول نو خره دا ودا سکه صحیح شو دا دا چې کوم دی په آرام کې دی صحیح په پلیټ کې وکی دی او دا په پلیټ کې څه دا ودا نو خره دا تر ما دا پلیټ کې دا څه کې تربورا دلیل کا بری خرچی دی خرچے درے کیمرہ والا خرچی دی تربورا ویو ورتو کا تربورا خرچی دی رزمہ کے خرچے کے بٹی خرچ کے بٹ ما اس گاڑے خرچ کو دا خرچی دی خرچی ازما سیکنڈ پلیٹ تے دیکھے ازما تھرڈ دے دیکھے دس دی دس سپگیٹی سپگیٹی نا ترسکونے منچے ترسکونے منچے ہاں یہ نمکین سوئیاں ہے اور یہ فروٹ ہے مڑا عمر تو چل نہ ورس سپگیٹی پھوڑو ہا تم چل کھائی اوائز علی خلی کلی نہ راغلی تے کنا ہاں نہ پورے نو خار دے دیتا راخے وئی دیتا راخے وئی تو ایش وے راخے برا واخلی نہ راخے نہ ورت وئی فوکو تا وئی خلا کلی وال لے کنا راخے بوتا وئی راخے دا بو اسو دا بکدا سٹور منڈے اور منڈے دا سردن لکی اوے دسے بے گول گول توکی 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 پیشو
ګنټه په دې تیرې ډېر خوشترین ماشاءالله مزیدارو اوه تیتی یہ ککڑی ہے ککڑی اپا جا پاوند او دا دے وڑو کی ڈکشے وے اگو قیق کیک نا قیق قیق ہاں مونږ زن تر واغشت سوپ دا شلٹن چکن فیمس سوپ دے زنجبار دا وګت دی وسه سره ایشتي دا وسره انګلیزان خوري کنه دی تی بریډ سٹیک وی بریټیش پیپل یو نو وی ایټ دس دا عمر وخت یې اسه دو پلیټ او پړا اوس لګیا دی واقعي ریسټورانټ کې ګرځي را ګرځي ازمول کوي دو ځله واشروم تم لاړو عمر تا کې نه ولې نه نا بعد جو ټول تم څه چارو کې کړو استاد راته تاسو انوایټ کړو دروغ وای مونږ نه دی انوایټ کړی خپل راغلی دی عمر ازما شو څه در واغستو Thank you so much for watching. Hope you enjoyed the vlog. Don't forget to like, share, and subscribe.